السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زه هله لرم چې ټول ښه او خوشاله بیاست ګران ورونو ماشاءالله دی مې د بیسیک تر اخره پر راورسېد یعنی تر اختتام پر راورسېد ګران ورونو بیسیک کورس هم یو څه پاتې دی نو ګران ورونو یو څو ویډیو لا پاتې دی ګران ورونو دا د بیسیک کورس لسمه ویډیو دا ویډیو کې موږ وايي ام اس پینټ نو دا څنګه پروګرام دی ګران ورونو په دې کې تی سیمپل شان جوړوي سی سیمپل ایډیټینګ کوي سی ګران ورونو د ټولو مخکتیز می چینل نه سپټر کړی سبسکرایب کړي او دا ویډیو د نور دوستان سره هم شیر کړي سره سره دا بیل آیکن باندې کلیک وکړي چې موږ نور شي شي ویډیو ترتیب پر پسانی سره در ورسیږي نو راځو د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو اول هر موږ ځو هغه پروګرام خلاصو آل پروګرامز اکسسریز لا براش دلتا گران ورونو رالو اکسسریز لا دلتا بخالی چش کی پیدا کی سیمپلی پاینٹ لازم سر دا دی پینٹ نو گران ورونو اچ خلاص دی انترفیس دا رقمی اغه بٹن آنی دی گرد اغه نمانی دی داتا کیپشنز بٹن و داتا کلوز میکزمائز ریسٹور ڈاون مینیمائز گران ورونو دا ٹائٹل بار داتا اغه گرد شان دی گران ورونو دا مینوی دی ٹیبز دی دا هوم مینیو دا گران ورونو دا ګرد زوم دی یا د زوم دته زوم اوټ او دته زوم ان وای دلته ګرد ګران ورونو هغه رقم شان دی داز مشر صفاده دی خپل صفاده ارڅونه غټوي کښنه کوي چې غټه کې ورټ کل سکرول بار هورزنټل سکرول بار دا سټیټس سی دی یا د سټیټس بار مش په نوټ پیټ کې مول ګران ورونو دا سټیټس بار وای بیا ول ارز مشر چې شدي ان کې پیسټ ولار موږ سره دې پیسټ پیسټ په دې ته چې څه یو تصویر راغستای شي پیسټ کوم چې د پرول ګران ورونو موږ دلته سیمپل پکچر وشو زه راخم دا پکچر دا چې موږ راغستو د مشر چې څو خلاصو ګران ورونو دې کې موږ اول را شیش کو راځو کټ وای کټ څه څه کو شه د داسګې سکرټ وای شي اول دغه چې څه شه پیسټ وای شي پیسټ کې برته بیا موږ سره دې کاپی د لیدیم پروتي بل ځای دې مشر چې څه شه پیسټ دا دې کې ګران ورونو ته کته چې مشر بل چې څه جوړ سلو نو ګران ورونو بیا مشر چې شادي سلیکټ په درې سره چې کوي سي رینګ سلیکټ وای سي یو شی چې کوي سلیکټ وای سي دا سلیکټ ګران ورونو کښنه کوي غټ وای سي نو دا دې ګران مشر سره دې چې شي بل راځي سلیکټ دې به ته پلاس خپل به سلیکټ یې چار څونه غواړي چې سلیکټ کې هغه نه سلیکټ کده مشر سلیکټ سره ګران ورونو دا دې کی کته سره کوم څه چې کوی سلیکټ وای سي نو دا زموږ تر سلیکټ بیا زموږ سره دې چی شي سلیکټ آل ان کې ګرد سره سره سلیکټ ګرد سپه چار شی دې پر اخس هغه سره چې کوی سلیکټ یې نو موږ سره چې شادي سلیکټ کې ان ور سلیکشن ان کې وسه ګوره ګران ورون تي کته سي موږ دا چې کو سلیکټ وای دا د چې کوم دا ځای هم خالي سلیکټ کړی دي که چیرې ته ان ور سلیکشن پر وای دا ځای به نه سلیکټ نه نو شاته نه د سلیکټ سو هغه به چې سلیکټ بسی نور سلیکشن سم سره نور سلیکټ سو دا چشته نه دی سلیکټ سو یاغه چیرته دی از مشر الله ته پاتې سو امه چې سلیکټ کړو هغه نو سو سلیکټ امه چې کم نو سلیکټ کړو هغه مشر چې سو سلیکټ سو ګران ورونو بیا مشر بل چې شاجي ګران ورونو ډیلر شاجي ډیلر په درش تا کم سلیکشن کړو هغه چې کوي چې ډیلر ته وایي چې سلیکټ ال کوما دا چې کوما ډیلر ته ومه نو دا از مشر چې سو ډیلر سو نو ګران ورونو بیا موږ راځو چې شلا پیسټلا پیس برتر ازو هغه چې کو پیس و ام چکم کاپی کړی ولو یز مثال دې ترانسپیرنت سلیکشن د دې په ذریعه موږ څنګه کوو چې واره موږ ازو چې کو یو دغه را خو یعنی کې یو سیمپل اجنډي جوړو هغه کده هر ځای نو موږ ازو واره هغه سیمپل اجنډي جوړو دل تر ازم رنگ کوما نو ګران روند از ته دا ټولونم درته وایم ماځي زدا چې کوم یو سیمپل شی جوړو ما از مشر دا اجنډي دا سیمپل دا چې کوم نو ګران ورونو دا تم دا رنگ ورکې بیا زه راځم چې کوم ترانسپیرنت یعنی سلیکشن کوم دلته راځم ستوري جوړوم سیمپل ستوري زه جوړوم ګران ورونو زه دلته دا چې کوم یعنی کې میټاو مې دا نور دا به چې کوم میټاو کله ګران ورونو نو تی به سیمپل اجنډي جوړ کړي هغه ستي کار دي چې هر اجنډي جوړوي خو ما دا شی به تی کر سره به پزین کې چې دا څنګه استعمال دی نو ګران ورون داس مشر دا دی وس دا ما چې کی جوړ مې کړي
دا سیمپل ستوري دی ګران رونو ماجستی سرچ کوم پر در خلاصو مې مشر ستار زره خما دا چیش کوم مست چیش کوم سلیکټ و مې ګران رونو وردل ته به رنگ ورکما نو ګران دا چیش کوم سلیکټ و مې دا چیش کوم سلیکټ مې کی چې کوم دلته راخمه دلته مې راوخه ګران ته کتې سي علي بدل د چیش کی ترانسپیرنت سلیکشن به پرو دا وسې سرڅ شي ا سپینه خو به شي ختم به سي ګران نو ګران کتې دې چینل نه سپیر کړی سبسکرایب کی او دا ویډیو د نور دوستان سره هم شیر کی نو ګران نو مش ماشاله دې مشتر بیسیک تر اخره پر راورسېدو د خپل پامان.